أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. رب العالمین دا پنځلسمې سپارې په آخر کې او د شپاړسمې سپارې په اول کې یو واقع ذکر کوي د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت خضر، او هغې کې ډېر زیات حکمتونه دي چې الله قرآن شریف کې راوړلې ده. نو ډېر حکمتونه دي پکې، ډېر مقاصد دي پکې چې مسلمان ته د هغې ضرورت دی. او بیا زمونږ د احادیث علماء بالخصوص امام بخاری رحمت الله علیه په خپل کتاب صحیح کې، امام مسلم رحمت الله علیه او ډېرو ګڼو محدثین هم دا واقعه ذکر کړی. نو هغه درته بیانوم چې هغه مقاصد مونږ ته حاصل شي. حضرت موسی علیه السلام په پیغمبرانو کې د ډېرې لوی درجې پیغمبر او زمونږ د حضور پاک د امت نه پس غټ امت د دی. نو یو ځل بني اسرائیلو کې تقریر کو، نو خشته تقریر یې وکړه مزیدار. حدیث کې راځي داسې تقریر یې وکړه چې وجلت منه القلوب وذرفت منه العیون، د خلکو سترګې وبې د خلکو جړل او د خلکو په زړونو کې یره پیدا شو. نو داسې تقریر باندې عموما بیا د خلکو زړه کې راځي چې یاره دا خو ډېر غټ عالم دی، دته خو ډېره لویه پویه ده. او د تقریر دپاره پکار هم دا دی چې تقریر کې بنده داسې خبرې وکړي چې د خلکو په زړه کې د خدای یره پیدا شي. د حضور پاک په صفتونو کې دوه صفتونه، یو بشیر مبشر او نذیر، او قرآن شریف کې الله دا دواړه څیزونه ذکر کړي دي. هم به د جنت خبر رسول الله مبارک کول صحابه وتا چې د خلکو رغبت او مینه پیدا شي. هم به د دوزخ او د قبر د عذابونو ذکر کو چې د خلکو په زړه کې یره پیدا شي. د تبلیغ او د دعوت لپاره دا دوه خبرې ډېرې ضروري وي. هم به په میانس کې پکې د صحابه واقعي او قصص واقعات ذکر کول، د عبرت دپاره مثالونه به ذکر کول، واعظ او مقرر له دا څیزونه پکاري. دا نه چې ټول عمر دې د یرې خبرې کوي، نه، یرول به هم کوي او د جنت خبرې به هم کوي، د خوشحالو خبرې به هم کوي، د الله وحدانیت د الله قدرت مقاصد به هم بیانوي، او د عبرت دپاره مثالونه یا واقعات ذکر کول. واقعات هم صرف دې دپاره نه چې خلک پې وخندي او خلک پې وجاړي، نه، هغې کې ډېر حکمتونه چې خلک په هغه حکمتونو او په هغه مقاصدو باندې پوه شي. نو خلکو وجاړل او د خلکو زړونه ویرېدل. نو چې تقریر اخلاص کړو یو کس ورپاسېد، وستانه زیات کوئی انسان بل څوک شته؟ حضرت موسی علیه السلام ورته ویل نه، انا اعلم الناس په دې خلکو کې زیات پوی دی. نو خبره ټیک وه، خبره دروغ نه ده. پیغمبران د دروغو نه محفوظ دي، ولی پیغمبر د امت نه زیات عالمي. پیغمبر خو د الله نه ډایرک راغشتل کوي، امت ته رسول کوي. پیغمبر استاذ د امت دپاره، او پیغمبر بعضې ځینو په سترګو لیدلي وي، امت خو اورېدلي وي، هغه په سترګو لیدلي وي. نو د سترګو لیدل جدا شی دی او اورېدل جدا شی دی. لکه مثلا زه تلې مثال په طور بیت الله شریف ته، ما بیت الله په سترګو کتلی دی او تاسو ته د هغې بیان کوم. نو چې تاسو ته کوم بیان کوم دا جدا شی دی، د سترګو لیدل جدا شی دی. هغسې علم ستا نشي راتلی زما په تقریر او په بیان کم چې زما راغلی دی. زما جومات ته یو سړی راغی او دا دی ولید او بیا چاته زما نه جومات بیان کوي، نو هغسې پویه د هغه سړي نه کېږي چې دا جومات په خپلو سترګو لیدلی وي. نو پیغمبر د ډېرو څیزونو مشاهدات کړي، لیدلې کړي وي، او امت خو د پیغمبر نه اورېدل کوي.
بل دا دی چې پیغمبر چې کوم د شریعت سیزونه هغه کې خدای پاک هغه ناپوهه نه پرېږدي، فورا یې خبروي، زړه ته ورته اچوي، په فرشته رالیږي، زړه ته ورته اچوي. امت خدا سے نہیں، نو خبر بالکل درست وا، رشتیا وا، لیکن تعبیر لگ مناسب نو. ځکه دا انا لفظ و چې زه زیات ویم. نو په دې رب العالمین دا پیغمبر که داسې لفظ ووایي نو هغه له فورا خدای پاک د هغې لږه زوننه ورکوي. حالانکه ګناه نه، لوی سړی وي، لوی شخصیت پیغمبر، خو چې داسې لفظ تی اوځي نو رب العالمین فورا ورته تنبیه ورکوي، خبرداری ورکوي، خبرداری به ورته ووایي. فورا رب العالمین ورته وایي چې اوس تا نه یو پوه انسان خو شته، تا وایي زه پوه یم یو پوه انسان در سره شته. هغه داسې دی چې هغه سره بعضې څیزونه دي ما ورته ښودلي دي چې تا ته مې هغه نه دي ښودلي. نو دا قانون دی چې د انسان په زړه کې د طلب جذبه وي، د پوهې جذبه وي. یو سړی د یو څیز په طلب کې وي او زه ورته یم هلکه ته یو ټوکړه هلې او زه یم د دې ټوکړې نه ښه ټوکړه بل دوکان کې ده، نو فورا هلته روان شي. چې هلته ورسېد هغه دوکاندار ورته وي دا زما دا خو هم خره خو له دې نه ښه شته او ما سره نشته پلانکي دوکاندار، نو هلته ورپسې منډه وایي. نو د پیغمبر په زړه کې هر وخت کې د علم او د پوهې جستجو او طلبي. نو چې رب العالمین ورته وفرمایل چې ستا نه یو پوه انسان بل شته، نو هغه وایي چې الله کم ځای دی، زه به دې څنګه مونمه. نو رب العالمین ورته یو نښه وښوله، وي یو کب به والې په یو زامبیل کې په یو تیلی کې به ځان سره والې او زه روان شم. د دو دریابونو سنگم چې کوم دی، دوه دریابونه یو ځای کېږي، هلته به ورسېږي چې کوم دی د نه کب روک شو نو هلته به تا ته را سړی میلو شي. موسی علیه السلام وایي ښه اوس دې نه څه معلومېږي، زه راته اوس هغه حکمتونه او خبرې کوم. یو خو ما درته ووایي چې واعظ د داسې تقریر په کار دی مې درته بیان. دویم دا دی چې ځان ته به دا نه وایي چې زما نه پوه څوک نشته، زه ښه پوهېږم. وفوق كل ذي علم علیم، د هر پوه د پاسه بل پوه شته. یو سړی به ډېر لوی عالم یو مسله به هغه ته به نه معلومه، او بل به د هغه نه رکوټې عالم هغه مسله به هغه ته معلوموي. یو ډېر لوی عالم وي په یو مسله کې به هغه سوچ نه کړی، فکر به نه کړی، د هغه تحقیق به هغې کې نه څه ضرورت یې ورته نه دی پېښ شوی. او بل یو رکوټ عالم وي هغه په هغه مسله کې به پوره تحقیق کړي، ځان به پوه کړي، او په هغه مسله د ده نه زیات پوه وي. دا لازمه نه ده چې یو ډېر لوی عالم دی وي او هغه د عقل کلي او هغه سره د علم کلي او ټول ارس هغه ته یاد. زموږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه په ډېرو مسلو کې تپوس شوی دی او امام صاحب به ویل لا ادري ما ته پته نشته. د امام مالک رحمت الله علیه څومره لوی محدث دی او د هغه نه په یو مسله کې تپوس کېږي، اووه څلوېښتو مسلو کې، په بله موقع شپږ دېرش مسلو کې چې تپوس شوی دی وی لا ادري ما ته پته نه لګي. او په خپله رسول الله مبارک نه تپوس شوی دی یسألونک عن الروح، نو پیغمبر مبارک چپوالی اختیار کړی دی او د وحی انتظار یې کړی دی. په بله موقع کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی دی او پیغمبر مبارک جواب نه دی ورکړی، د وحی انتظار یې کړی چې کله وحی راغلی جواب یې ورکړی. نو موږ د پیغمبر نه لوی خلق خو نه. نو اوس هم که د یو عالم نه د یو مسلې تپوس دی که هغه وخت کې کېدي چې هغه د یو مسله په ذهن کې نه هېڅ خبره نشته. او دې کې دام یو سبق دی زما وروڼو چې که د مسلې تپوس ته نه چا وکړه او درته نی معلوم ویلی شي چې ما ته پته نه لګي، ویلی شي کتاب به وګورو. مخکې ورځو کې ما د په لاره روان وم، یو طالب یو حدیث تپوس وکړو دا حدیث په کوم ځای کې دی، هغه وخت مې سوچ کې نه و، یاره مې بچې ما ته خو دې وخت کې ذهن کې دا نه راځي. وی یاره چا تپوس کړی خو چې دا کم کتاب کې دی، مې ما ته دې وخت کې ذهن کې بالکل نه راځي چې داسې نیمه ګنټه مزل مې وکړه تر آیات شو چې دا خو تا 15 ورځې مخکې په ترمذي شریف کې خولی دی. نو بیا مې هغه نمبر ولا په ټلیفون کتن را پیدا مې کنه وته مې ټلیفون وکړ، مې لکه ذهن کې به نه وه په ترمذي شریف کې دا حدیث په کتاب الادب دغه کې شته څه ورته وي یو کتاب الدعوات. نو بعضې څیز یو انسان ته یو وخت په ذهن کې نه څه خبره نشته،
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی ان من العلم لما لا تعلم لا اعلم دا علم آداب دا چې کله نه پوهیږي نو نه پوهیږم دا ته معلوم نه خدا به چرېم نه وای چې زمانه لوی پوهول نشته دا ګوره زمونږ په دې بعض علماو کې دا شی شته دا ډېره خطرناکه خبره ده چې تاسو ته ما وایي چې د توتانو پاڼې خو نه دی ویلي ما څه د کدو پاڼې خو ځان ته مخې ته نه دي ښودلی او دا به کوشش کوي خفه کېږو به نه په بعضې علماو کې چې د بل عالم متعلق به داسې خبرې کوي چې ځان به د خلکو نه لوی حسابوي او بل به کمزور حسابوي دا سخت جرم دی دا ګناه ده چې امام مالک غوندې سړی وي زه نه پوهېږم امام ابو حنیفه غوندې سړی وي زه نه پوهېږم نو موږ به څه یو زموږ مثال خو د هغوی په مقابله کې د چڼو هم لري نو دا به نه وی دې آیت نه دا معلومیږي چې دا به نه وی چې زه پوهېږم او د ټول نه زیات زه پوهېږم څوک د مسلې تپوس وکړي دا مسله جواب ورکړه که نی وی کتاب بدله وګوره که نی وی سبا راشه چې نه درځي بیا بل چا نه تپوس وکړه هېڅ خبره شرم نه نو فوراً او بلد څه مسله معلومیږي بل دا چې د ته پته ولګي چې ستا نه لوی عالم بل شته نو طلب ته لاړ شه تپوس دې وکړه د مسلو نو چې الله ورته ووایي چې ستا نه لوی عالم بل شته نو فوراً الله نه تپوس وکړه څنګه به درته رسېږي وی زامبیل کې یو کب واچوه ورې کړی کب پوخ چې کوم ځای روک شو دی بالتی ځان سره شاګرد واخیست یوشع ابن نون شاگرد تسوي إذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا چې الله راته کما نخه ښودلې ده د دو دریابونو چې کوم دی یو ځای کېږي هلته به ځم بس صبر نه کړم او یا به ګرځم په زمانو به ګرځم په میلانو به ګرځم خو دا سړی به پیدا کړم ځان سره خپل شاګرد یوشع ابن نون واغشت او روان شو دې نه دا معلومه شوه چې یوازې سفر به نه کوې ځان سره ملګری والا ملګری بوځه ملګری بهتر دی بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي الواحد شیطان په بعضې موقعو هره موقع نه که یو کس سفر کې دا شیطان دی ولستان شیطانان او چې دوه دي دا هم شیطانان دي وثلاثة رکب چې زی درې کسه دی لاړ شي خدا ګورې بعضې موقعو کې په بعضې موقعو کې دوه کس هم سفر کولی شي په بعضې موقعو کې د یو کس سفر منه دی چې په ځنګل او په صحرا کې دی یوازې به نه دی دوه به بوځئ په بعضو کې د دو سفر هم منه دی چې خطرئ درې کسان په سفر لاړ شي بعضو کې څلور کسان په سفر لاړ شي ولې که دا یو پکې ناجوړه شي نو یو کس پر دې مریض خدمت وکړي دوه کسه به لاړ شي هغې لږ د دارو درملو او د ډوډۍ د انتظام وکړي نو دا علما په حالاتو باندې بنا کوي چې حالاتو کې وګوره کله د یو کس سفر هم صحیح دی کله به دوه کوي کله درې کله څلور ځان سره ملګري واغی یوشع ابن نون الله ورته نښه وښوله چې کومه نښه ورته الله خولې او په هغې پسې روان شو نو عالمان دلته کې اختلاف کوي خو خلک وایي چې دا بحر اردن او بحر فارس یو ځای کې یو ځای شوي دي هغه ځای ته مراد دی اوس هم وایي په اردن کې دا ځای شته څوک نور ځای نه هم ښیي خیر دا تاریخي خبرې د زمانه په کې ډېره تېره شوې ده دواړه روان شو هغه ځای له ورسېدل چې کوم ورته نشاندهي شوې وه چې هلته ورسېدل نو حضرت موسی علیه السلام هلته سملاس ډړی وواله وده شو یوشع ابن نون چې کومې شاګرد دی هغه ناست دی ویښتې څوکۍ کوي د خپل استاد ناتیلی راواغېست هغې کې خوراک دی ګوري چې زه خو وږې ما چې څه خوراک وکړم خو چې د تیلی نه څنګه هغه مزې کولاو کړه او تیلی یې کولاو کړه نو هغه چې کوم کب و هغه جمدې شو اوړقېد حدیث کې راځي تحرک اوړقېد او ټوپې کړې او دریاب کې وردننه شو د دریاب په غاړه یو تیږې ته موسی علیه السلام ډډه والې وه کب اوړقېدو ټوپې کړې او دریاب ته وردننه شو فاستخذ فی البحر سربا او په دریاب کې چې ننوت نو یو سورنګ جوړ شو دا اوس معجزه شوه د موسی علیه السلام معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر د لاسه یا د هغه په مخ کې یا د هغه د فایدې دپاره یا د هغه د امت د فایدې دپاره داسې یو کار وشي چې هغه د عقل نه بالاتري عقل یې نه مني اوس جمدې مړ کب جمدې کېدل دا معجزه ده دا د عقل نه بالاتر ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم شوي دي یو ځای کې حضور پاک مبارک ډوډۍ خوړه چا وله ګډ یا چیلی لال کړی نو هغه غوښې چې وخوړلې صحابو نو وي د هډوکې راغونډ کې ورته راغونډ کړل نو رسول الله مبارک په لاس راخ که واپس ته چیلی جوړ شو
او دا په قرآن شریف کې راغلی دي د حضرت عیسی علیه السلام دا معجزه وه چې مړي ته به ودرېده ورته به قم باذن الله نو مړی به خدای پاک جمدېږي دې ته معجزه وه دا که د یو نیک انسان نو شو پیغمبر نی نو کرامت به ورته وایي د عقل نه بار شي یادوم د عقل نه بار شي د مړي جمدي کېدل نه دا غټه معجزه ده دا د پیغمبر نه صادرېږي او که د پیغمبر نه صادر شو نو معجزه ورته وایي نیک سړي نه صادر شو نو دې ته به کرامت وایي او که د یو بدعمله انسان داسې کار وکړو چې د عقل نه اوچتي مونځ نه کوي یا بدعمله دی نو ګورې دا به سحر او جادو وي ګورې دې پسې به نه دی بعضې وخت کې دې وخت کې د ساحراني او پسکرو د پاسه ګرځي بعضې وخت کې جادوګراني چاړه په خولې منډي بعضې وخت کې جادوګراني شیشې راولي چکونه پې لګوي بعضې وخت کې جادوګراني چاړه به په خېټه درته ومنډي ستا په مخ کې دا جادو وي نظربندي وي د دې خپل مختلف قسمونه دي دا څه نیکي نه ده دې کې شاګردي استادي چلېږي یو د یو نه زده کوي بل د بل نه زده کوي د جادوګرانو شاګردان دي د کاهنانو او په معجزه کې او په کرامت کې استادي شاګردي نه چلېږي چې د پیغمبر معجزه د هغه نه د هغه بچي نه زده کړی چې زه به هم دا چل کوم چې د یو نیک انسان د یو ولی د خدای کرامت د هغه نه مریدانو او شاګردانو نه زده کړی چې ته دا کار کوې موږ هم داسې کوو پای کې استادي شاګردي نه چلېږي نو دو معجزې شوې یو دا چې کب جمدې شو دریاب ته ټوپ کړې او دویمه معجزه دا شوه چې هغه دریاب کې سورنګ جوړ شو حالانکه اوبو کې چې یو شی ومنډې نو اوبه اتې راوباسي یا اخوا شي نو اوبه بیا یو ځای شي اوبو کې سورنګ خو نه جوړېږي اوبه خو یو بل سره یو ځای کېږي او په هغې کې مستقل سورنګ جوړ شو شاګرد یې وي چې که خیر استاد راویښ شي نو دا خبره به ورته کوم ځکه ناشنا خبره وه ډېره ناشنا الته موسی علیه السلام دا ویلي دي چې انا اعلمو ما نه زیات کوی نشته نو الله لږ یو پوټې زور ورکوي الله یو پوټې پریشانی ورکوي دا لفظ دی ولې ویلی دی نو چې راویښ شو څنګه نو قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي د شاګرد نه یېره شوه خبره زه چې ځو صابان یې واغېشت او روان شو بلکل ته یېره شوه دونه مضبوطه خبره اته یېرېږي الله ته یېری چې لاړل سمندې نو موسی علیه السلام ورته څه وایي آتنا غداءنا لقد لقینا فی سفرنا هذا نصبا الا بچې راوباسه ناشته راوباسه ستړي شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې دا کم دی ورته الله نشاندهي کړې وه که نه دغې پورې نو ستړی شوی اسې د ملګري د خاطره ډډهوالی وه او چې د هغه ځای نه واوړېده نو ستړیوالی پرې راغی یو شواروس تقریبا مزل یو که بعضې علماو لیکلي دي څوک یو ورځ مزل یادوي ډېر لوی مزل ستړی شوم وایي چې وی آتنا غداءنا ناشته راوباسه خوراک راوباسه نو بس شاګرد چې تیلی ته ګوتې کړي اوهو ما نه خو هېر شو صاحب ما نه خو هېر شوي دی ارأیت اذ اوانا الا الصخرة چې کوم دی موږ تیږې ته ډډه والې فإني نسيت الحوت اکب خو مې هېر شوی وما انسانیه الا الشیطان ان اذکره ما نه شیطان هېر کړی دا ظاهري اسباب حق خالق خو الله دی خو ظاهري سبب شیطان دی فاتخذ في البحر سربا اخو ما نه هېر شوي هلته خو هغه کب جمدې شو دریاب ته ټوپ کړه سورنګ ته جوړ ما نه خو شیطان دا خبره هېره کړه شیطان په بل طرف ورواچولو مړه نه هېره کړله موسی علیه السلام ته ذلک ما کنا نبغي فارتد علی آثارهما قصصا وی همدغه پسې موږ روان یو همدغه ځای پسې زه چې واپس چې څنګه تللي وو همهغې قدمونو باندې په هغې لار واپس را روان شو او موسی علیه السلام خو دې غوسه نه کړه شاګرد ته یې غوسه ونه کړه چې د خدای بنده یو شواروز مزل دی را باندې وکړه پوه دی چې ما الله په یو ګونه لږ تنبیه راکوي خبرداری راکوي لږه زوره نه راکوي نو شاګرد ته یې څه واپس راغلل دا هم ته معلومیږي چې شاګرد به استاد سره ځي نو سامان به ورسره شاګرد ګرځوي شاګرد سره سامان دی آتنا غداءنا ناشته راکا او استاد به حکم کوي دا راکه دا راکه دا راکه او بل په سفر کې ځان سره سامان وړی شي سامان به وړي ځان سره دا د موسی علیه السلام پیغمبر دی او ځان سره سامان وړي اسباب به وړي
پخوا چې به دا خلک حج ته تلل نو هغه به بلا سفر و غنځاخي به دلته کې خلکو کړي یو بیا په سفر کې خوړل دا زمونږ د دې وطن اوس خو خیر د جز سفرونه هر ځای شی میلاوېږي پخوا چې شپږ میاشتې او څلور میاشتې بهري سفر به و دې مشرانو ته پته ده نو غنځاخي به وله جوړ کړل ښه بلا شی ابه اوچ و به نه خرابېدل شرګاډو کې به وله سره کړل اوچ به یې کړل والا دا به ځان سره بوګړې به وله اوچې کړې دا به ځان سره وړلې په جاس کې پخوا جانو باندې ډېرې سختې تېرې شوې دي غټ د ټیم صندوق به غټ صندوق به وله ډک کړی او دسماتې لوټې به هم ځان سره وړی دا دسماتې لوټې مینه دا دسماتې لوټې دا به هم ځان سره وړی ولې دا ټایلټ پیپر او ټیشو پیپر خو هغه زمانہ کې نه وي او دا به مشوره و چې په عربو کې شګي دلته کې لوټي نشته دی نو دا دسماتې لوټې به ځان له وړې وړې کړې وې تیلې به د هغې نه هم ډکاوه دا به ځان سره وړل دا پابندي نه وه چې سامان بهري جز کې بدلل انګوټ به وته پخوا به بهري جز کې او دلته به دغه ته ختل ریلګاډي ته ختل دا دنیا خلک به اوس ریلګاډي ته لاړل په ریلګاډي کې به غریب وخته او بیا به کراچۍ ته لاړ شپه ګوره دی به کراچۍ کې تېرولې په بندرګاه کې اجی کیمپ په وته وي او دا غش په ګورو دی پس به بیا چې نمبر راغی نو بیا به سامان ولا جس تو خو جو جس کې بدل او جس کې به ور وځي او نه هر وځي په لار لګي دی جدي ته بلال 15 شپږ ورځې به په جده کې تیرولې ولې چې اجي صاحب جدي ته ورسېد هغه صندوق بو نو بیا به پس معلمان راتل غریبانان هغه د خانو زمانہ وا او یاد دي بسونو بیکاره بسونو لا بل مکه مکرمه ته شپږ میاشتې سلور میاشتې به د خوارانو مکه کې تیرو او سب زمون طالبان چې راځي دا پلاران ولا سو کوله سوجي سره کې وسره پرتای سو کوله غنځاخي مور پلار دغه کې نو طالبانو سره خو مرګري وي نه غولې غوندې جیب کې واچي نو بار مخبري ته دي چې کو نه لګي ورګه د بشیر جان بچان مرګر چا سره پیښ شو خدا خدای دا غزان لا د غری دا سو ته ویل کېږي دی خو لس دولت غنځاخي په یو ځل پخلي ور باندې نو دا مسائل د دې نه معلومیږي چې په سفر کې دي مرګري بوزا سامان به سره مرګري ودي مرګري ته ویل شي دا شعر الله راکا او د خوردونو سامان به وړي ګورې دا پیغمبر دی توکل دې ته نه وي چې اسباب مې استعمال او اکثر طالبانو ته ویم حضور پاک مبارک چې غار حرا ته تللی و قرآن نازلې ده نو ستوان وسره پراته حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها او ستوان وړل په خپل او به ځان سره وړل نو قرآن نازلېږي الله سره څونه مضبوط نسبت ته بیا مو به سره پرتی دي ستوان نو اسباب به استعمال د یمن خلق براتل حج لا ویم په خدای توکل کو اس به نه راوړل په خدای توکل کو نو چې رابل التبه د خلکو نبي سوالونه کول نو الله وی وتزودوا فان خير الزاد التقوى ځان سره چې په سفر دي تو خوړه بهترین تو خام دغه چې ته سوالونه کې د خلکو نه غواړي چې په سفر دي کې تبلیغي سفر کې د بازي دوستان دي او که په هر سفر دي نو ځان سره مرګري ځان سره تو خوړل دا ضروری دي نو واپس رالل چې واپس رالل هغه تیګ لره ورسېدل نو بعض علما وی یو جزیره ته لاړل وګوره بعض مفسرین لیکلي دي او د امام بخاری رحمت الله علیه د ترجمه الباب نم دا معلومیږي باب ذهاب موسی الى الخضر في البحر اغینم علما دا معلومي چې هغه کوم سورن جوړ شوی د کبه دوی دواړه په هغه سورن کې وردن نشو لاړ موسی علیہ السلام ته خو الله القا کوي بعضی حضرات وی دغل تکیو چینا واغی تا عین الحیات وی داغی یو ساس کی او بپا کپ پریوتے او چی اغینا یو ساس کی او بپا کپ پریوتے نو اغا عین الحیات دا جن چینا نو بیا کپ جم دے کے دا خدا اس مرجوح غوندے خبر دا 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 موسیٰ علیہ السلام موجزہ دا پاگا سورن کے لار یو جزیرے تا ورسیدل چی ال تلار یو سڑیو او پا صادر کے زانین غختے نیم صادر د خپونه تو کړو او نیم صادر د سر نه تو کړو او په یو میدان کې ملاستو دی په سلام واچو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا په بل مسله وروتله چې کلم څوک یو ځای ته ورشي نو سلام واچو دام ته معلومه شو که یو سړی نور ته سملی بالکل سملاستی دی شي دام ته معلومه شو چې صادر کې سړی ځان اون غاړي سملی بالکل ثابت دا خبر سلامي سنگ واچو اغي وتسوي ان بارضك السلام دلته سلام نشتا په دې علاقه کې اوس سلام نه پیژنې
تاو سلام څنګه واچو دی ورته وی انا موسی ز موسی علیه السلام ز موسی پیغمبر او موسی چې وی پیغمبر نو ماته الله سلام خودلې دي او تاسو وی موسی بنی اسرائیل د بنی اسرائیل پیغمبر موسی وی او هغه ما دینه دا معلومه شو چې حضرت خضر عالم الغیب نه دی د غیب علم نشته کدا غیب علم وی نو تاسو ته ولې کاو چې تاسو سلام څنګه واچو څوک او چې بیا وته وایي انا موسی وته ځان مو خو چې موسی ما نو کدا غیب علم وی نو تاسو به دې نه کو پیژندلې به کدا غیب علم وسره وی نو بیا به تاسو ته کو چې موسی بنی اسرائیل د بنی اسرائیل موسی بیا به وته ویلو چې ما پیژندلې مال خدای د علم را کړی دا غیب علم وسره نشته دا غیب علم رب العالمین سره دی قل لا يعلم الغیب الا هو بغیر د الله نه دا غیب علم بل سره نشته غیب څه ته وایي غیب هغه ته وایي چې د انسان د حواسو او د بداهت د عقل نه بالاتر او اوچتي ما غاب عن الحواس و بداهت العقل څه راغلی موسی علیه السلام ورته وایي دې راغلی ما لتعلمني مما علمت رشدا چې تا ته الله پاک څه شی ښودلی دی ما ته الله ویلي دي نو چې ما ته هم د هغې نه داسې څیز وښی چې ما له د هغې نه یو فایده میلو شي روشه دې له راغلی او ورته څه وایي وی موسی ګوره غوږ دلته اوس کېده علمي على علم علمني الله ما له خدای هغه علم را کړی چې الله راته ښودلی دی لا تعلمه تاسو ته په هغې نه پوهېږئ وانك على علم او تاسر یو علم دی علمك الله چې تا ته الله خودلې دی لا اعلمه باغ زنه پويګا تعالی خدای جدا علم درکړي دی مال خدای جدا زما په علم تنه پويستا په علم زنه پوي دینه معلومه چې حضرت خضر عالم الغیب نو کدا غیب او عالم بیا به وتداس نو ویلي بیا به وی چې ستا علم زماشته او زماشته نا ما سره چې کوم علم دی هغه تا سره نشته تا سره چې کوم علم دی اما سره نشته نو زما علم داسې دی چې انک لن تستطيع معي الصبر ته ما سره هغې کې صبر نشي کولی ما سره نشي ټینګېدلی صبر ټینګېدل ورته ویلې کېږي د ما ستا به روزانه جګړې دی ځکه په هغې ته پوهېږې نه تا ته پته نشته نو ته هغه کې ما سره نشي کولی ستجدني ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا موسی علیہ السلام ته فکر مکاو زب صبر کوم تب ما صابر اومني او استاد نافرمانی با نکم خو ما تاسو ما بس پوي کا نو حضرت خضر وتسوي وي خيو کار ته پويما وي کداس یو کار د زمانہ اولیدو چې هغه استاد عقل نه بالاتر او تا پاغې نه پوي دي نو ما نه به تپوس نه کې په خپله به تا ته خبر ښکاره شي صبر به کې صبر به کې ما باندې به فورا اعتراض نه کوي چې دا دې ولې وکړه دا زه راته د هغې تشریح کوم دا کار دې ولې وکړه دا خبره دې ولې وویله تا ته به په خپله د هغې نه یو مسله وروستو معلومه شي ته به پرې پوه شې خو ته به مهرباني وکړې ما نه به تپوس به نه کوې دې نه دا معلومېږي دا مسایل چې چا نه شاګردي کې تپوس ته وکړه تا سره سبق ویم تا سره شاګردي کوم ستا اجازت شته او که نشته ګوره موسی علیه السلام چې باقاعده تپوس کوي دا هم ته معلومه شو چې یو ځای له ورسېږي سلام واچوه سلام یې واچوه دا هم ته معلومه شوه چې د یو سړي نه تپوس کولی شي چې څوک یې ډېر خلک په دې هم خفه کېږي چې تپوس ته وکړي ته څوک یې خو ته لا ما نه پېژنې یاره نه دې پېژنم که نه ښه لکه اوس ته ما نه پېژنې ډېر خلک یې په ټېلیفون ورته ټېلیفون وکړي ما ته بعضې خلک ټېلیفون وکړي ما ته یو سړي یو ځل ټېلیفون وکړو وایي زه دې وپېژندم ما ویې نه لکه ته اوس ما نه پېژنې یاره ورې ما ته خپل نوم وښایه ته څوک یې ته لکه اوس ما نه پېژنې خدای پاک یا بھائی جان یا دې پېژنم یا نه نو ما ولې په امتحان کې چې خو راته ووایه چې پلان کې خلکه ته اوس ما نه پېژنې یا خدای څه کوي دوه درې ځله وایي نو چې دوه څلور ځله وې مې او بلکل دې نه پېژنم څه وې ولې نه پېژنم دروغ درته وایم او ته اوس هم که ته پېژنې هغې د پاسه ماته ته اوس هم څه پېژنې
نو مې د غیب عالم خلیم د خدای نیک بخته ځانم پکړاو کې چې مام پکړاو کې چې نو ما ته ځانو خای وی تاسو په پلان کې حج کې نو یو ځای شوی واه واه ماشاءالله حج کې راته یو ځای شاج کې بلا کسان ما سره یو ځای شي ما ته څه پته دي څه خبر موږ نه خو چې پرون دلته ملو شلانه سبایي نو تما سره چې دل شل 15 کاله مخکې په حج کې ملو شوی او تما نه پیژنې او خدای پاک نو باندې سادهګان دا د شریعت خلاف کارونه دي ښا چې یو ځای رسول الله مبارک ته چا دروازه والا وې سوکې وې انا معنا زیما حضور پاک وته انا زخم زیما نوم دی خایا نو چې یو ځای ته ورشي نو په کاردار چې سړی ځان وخی یا پټېله پونچا سره ته خبرې کې نو ځان وخای د پلان کې دي کې څه شرم دی زه اکثر خپل شاګردانو ته زموږ خپل شاګردان اعلان اکثر یېري هم چې ګورې مال راشه نو ماته ځان خای دا راته وایي چې زه ستا شاګرد یم پلان کې کال در سره پاتې شم ته به دا سوچ کوې چې زه د پېژندلې یم او ما به نه پېژندلې نو دې کې څه حرج نشته ځان خایا ګوره موسی علیه السلام ورته ځان ښایي او دا هم تپوس کولی شي زه پلان کې یم ښه د پلان کې د بنو هغه پلان کې په دې مه خفه کېږه او پلان کې او بیا د استاد نه تپوس هم کولی شي چې یاره ما ته دا سبق وښایه او بیا استاد که په شاګرد باندې شرط ږدي ومې ښودی شي دا د شرط یې پې ولګاو چې ګورې که څه داسې مسله دې ولیدله چې هغه ستا د برداشت نه اوچته وه نو صبر به کوې زه به راته پخپله به راته دا خبره ښکاره کېږي نو که استاد په شاګرد شرط کېږدي چې سار به سبق وایو مازدیګر به سبق وایو لږ به وایو ډېر به وایو دلته به وایو هلته دا شرطونه به منې او بل دې دا معلومېږي چې استاد باندې به اعتراض نه کوې چې سبق خلاص شي بیا تپوس وکړه سبق دوران کې تپوسونه مه کوه سبق خلاص شي بیا تپوس وکړه او ته پخپله وایي وروسته به بیا پوه شي ډېره ښه دا سړی څوک و حضرت خضر ابوالعباس کنیه ده نوم یې څه دی نو مفسرین او محدثینو پکې ډېر لوی اختلاف کړی څوک وایي دا د حضرت الیاس علیه السلام رو څوک وایي دا د آدم علیه السلام زوی و څوک وایي د آدم علیه السلام نوسی و څوک وایي د نوح علیه السلام په نوسو کې و څوک وایي د فارس د بادشاهانو کې د یو بادشاه زوی و څوک وایي د شیس علیه السلام زوی و څوک وایي د ده پلار نوم ملکان او بلیا د ده نوم بهر کې اس پته نه لګي په حدیثو کې داسې ذکر نشته دا زمونږ د خلقو خپل سوچونو خپل فکرونه دي خو د خدای بنده الله په قرآن شریف کې فرمایي چې عبد من عبادنا زمونږ په بندګانو کې یو بنده او خضر ورته ولې وایي نو بس زه به یې هغه مشوره معنا وکړم اگر چې علما په دې کې نور توجیحات هم کوي وایي چې په اوچه ځمکه به په ډاګه ځمکه کېناسته او پا بسېد نو ابه شنه وه بیا اب د شینکې به دې جوړه شو او څوک یې شنې جامې به یې اغوستلې څوک یې د شنو پټو جامې به یې اغوستلې څوک یې شین پټکې یا شنه ټوپۍ به یې په سره وله بهر کې نور الله څوک وایي چې کومه علاقه کې اوسېده هغه سرسبز و ساداب شاداب او شنه وه نو ځکه ورته خضر وایي څوک یې سبزو کار به یې کو بهر کې دا د علماو اقوال دي خو مشهوره دا ده چې په یو ډاګه میدان اوچ میدان به کېناسته دا یو روایت کې مشته او پا بسید یو روایت کې مشته نو اب لاندې تک شنه شوه خضر خضرت شینوالي ته ویل کېږي کله تیر شوی دی الله پیغمبر او که ولی نو بعضې حضرات وایي د خدای ولی یو نیک بنده پیغمبر راجح قول دا دی چې دا د خدای پیغمبر ولی یو راضی عبد من عبادنا نو بنده خو هر چاته په قرآن شریف کې ویل شوی دی خو عبد من عبادنا د دې جملې نه معلومیږي چې الله ورته عبد وایي دوباره ځان ته نسبت کوي نو معلومیږي دا چې ده کې هغه عبدیت او کومه بندګي عبدیت چې په پیغمبر کې وي عبدیت ډېر د کمال شی دی بندګي الله دې په موږ کې بندګي پیدا کړي مرتبه خو د رسالت اشرفه ده اعلی ده رسول اشرفی خو ګورې رسالت په کامل عبدیت موقوفي چې سړی مضبوط بندګي پکې راشي نو الله پیغمبري ورکوي چې چا کې کلکه بندګي د پروردګار نه هغه خدای پاک پیغمبري نه ورکوي کلکه بندګي پکې وي ګوره دا بندګي صفت ډېر قیمتي شی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله قرآن نازلېږي نو دا صفت یې ذکر کېږي
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله پاک فرقان قرآن په خپل بنده نازل کړ. پیغمبر مبدل ته کې علی رسوله نه وي چې په خپل رسول مې نازل کړ، په خپل بنده مې نازل. او چې معراج ته ځي رسول الله مبارک الله لا نو دا صفت ذکر کېږي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا برسوله بنبيه. الله نه وي خپل خاص بنده ادب وته او چې بیا الته کې وسره مشرف بالکلام ګرځي فاوحى الى عبده ما اوحى. بندگی ډېر قیمتي ډېر قیمتي صفت ته الله دې په موږ کې بندگی پیدا کړي چې هر وخت زموږ د عقیده پیدا شي چې د الله بنده زه به د الله عبادت کوم، زه به الله ته سر ښکته کوم. حق دا دی چې زه الله ته سر به سجود شم، د الله په دربار کې هر وخت کې زاري وکړم او هر وخت کې الله ته خپل حاجت ورښکاره کړم. نو یو عبد من عبادنا دویم څه دی؟ دویم راځي قرآن شریف کې الله فرمایي چې دله ما علمناه من لدنا علم، ما د خپل طرف نه ولې یو خاص علم ورکړ، علم لدني. نو دا من لدنا علما عام انسان تم کې دي شي خدا ټول چې مونږ یو دی خدای آتا څنګه دی من لدنا مونږ خپل طرف نه علمناه مونږ علم ورکړو وآتیناه رحمتا من عندنا. نو رحمتا په عام انسانم کېږي خو چې دا رحمتا من عندنا یو امراوالی عبدا من عبادنا امرا واخلي او من لدنا علما لفظ امرا واخلي او دا نور حالات چې موسی علیہ السلام راځي دا ټول چې یو ځای کې د دې نه ښکاره د دې خبرې غالب ګومان پیدا کېږي چې دا د خدای پیغمبر حضرت خضر عمر مولا خدای ډېر ورکړو. آیا اوس جم دی که مړ دی؟ زمون بعض علما لکه امام بخاری رحمت الله علیه یا زه به ووایم چې محدثین اکثر وی دی وفات شوی صوفیه حضرات وی چې نه دا جمدی دی. دواړه خپل سنه دلایل وی خو خیر هغې کې زمونږ څه بحث نشته یا جمدی دی وفات شوی دی هغې کې مونږ خبرې نه کوو. اگر چې دواړه مونږ طالبانو ته وایو د محدثینو دلایل هم وایو د صوفیه دلایل هم وایو بیا ولې یو فیصله راوباسو خو بس خیر د خود غالبه دا ده چې د خدای پیغمبر نیک سړی الله ولې یو خاص علم ورکړی. موسی علیہ السلام او دې دواړه سره روان یوشع ابن نون څه شو نو بعض حضرات وایي هم ورسره روان دي خو بس چونکې هغه تابع دی رستو د هغه ذکر نه کېږي او څوک وایي چې نه یوشع ابن نون شاګرد واپس کړ چې ته ځه زه د سره سموده شاګردي کومه بیا به سره ګورو. دواړه سره روان شو. دغه علاقه کې دې خلکو پېژانده چې نیک سړی دی. د هغه نه به داسې کارونه ښکاره کېدل چې هغه به د عقل نه بالاتر بلکې بعض علما وایي چې دله الله پاک د کومو امور تکوینیه او علم ورکړی و د هغه خلکو ته ښه او بعضو خلکو ته خو خیر خلکو پېژانده چې دا خو ډېر نیک سړی دی. خلکو ته پته و چې دا خو د خدای ولی دی، خلکو ته پته و چې دا ډېر نیک سړی دی، خلکو به ډېر قدر کوو خلکو به ډېر عزت کوو. استاد مخکې دی موسی علیہ السلام ورپسې دی یو ځای ته ورسېد په یو طرف باندې روان یو کشتی کې تلل. دا کشتی به د یو طرف نه به خلک بل خوړل د بل طرف نه به بل خوړل. نو چې دوی څنګه کشتی له ورغلل نو کشتو والا دی وپېژانده چې خدا خو زموږ د علاقې باباجي دی حضرت خضر د نیک سړی دی. نو هغې بغیر د نول نه بغیر د اجرت نه کشتی ته دواړه وخېجو پیسې دې وانخېستې. دې نه معلومېږي چې د مشرانو د عالمانو احترام پکار دې نه دا معلومېږي چې اجرت او کرۍ دې ته وانغېسته ښه دې وکړل دواړه وختل چې څنګه وختل کشتی ته او کشتی روانه شوه نو هلته یو تبر پروتو یا یو ترخص پرته وه حضرت خضر هغه ترخص اوچته کړه او د کشتی تختې له ډز ورکړه ماته کړه. کشتی نه تخته وسته بس موسی علیہ السلام فورا ټورو دانګل د مټې ونیوه دا څه کې اخرقتها لتغرق اهلها
وی د خدای بنده کشته شله خلق غر کې داسې کې تختارې ته وېستو په ټولې اوبه راشي مونږ غر کې او دا ټول خلق لوگ تغرق اهلها ټوله کشته غر کې داسې کې د خدای بنده هغه ورته بیا همغسې وایي ما درته نه وایي چې ته ما سره صبر نه شي کولی تا ته ما نه وویل بس موسی علیه السلام خو پوه شو چې خبره خو مې شرط قودې دی او موسی علیه السلام چې هغه ته څنګه تخته وویستله که نه نو موسی علیه السلام زر څه شی رالي په هغه سوړه کې منډې او څادر رالي په هغې کې منډې چې اوبه رانشي دا خو لوی دنیا خلک دی غرق به شي او ورته څه وایي خلکو سره څه ښېګړه وکړه دا ته ورسره څه کوې خلکو مفتو خېجولې پیسې هم د نه نالي ته ولې کشتۍ ماته د خدای بنده داسې کوې موسی علیه السلام خو اوس غوسه نه کړه لا چې مشتکرې باندې شوي نه دي سوکې ته لا نه دی ایستې ځکه په مصر کې د یو نه سوکې ایستې نو ذوالقندر ته رسولې موسی علیه السلام خو غوسه ناک دی په انبیاو کې پیغمبرانو کې د جلالي مزاج خاوند دی سخت غوسه ناک دی بشیر جان توبه وباسه سور مرچکې دی بشیر جان سور مرچکې به پې وبخې دومره دی تریخ دی دومره سخت غوسه ناک دی بشیر جان چې دا جدي بیا یې دی چې کله په غوسه شي که نه نو دی داسې ګړبېږي لکه ته وې زلزله پرې راغله لاسونه موټي کې او مړه خپې مو دادي دا دله چې مونږ ښځه نه کوو یو پکې دا وجه ده چې دی غوسه کېږي ټول به ښځې سره جګړه کوي وایي به ښځه څوک به دیوال له ورکوي هلته خو یې نظر هم نه لګي دا یو قنداره پیسې به زمونږ عمر حیات وله ښځه کړې وه عمر حیات ته خدای خوشحاله کړي نو عمر حیات سره بیا په جګړه کړه نو قنداره پیسې ما ته وایي تماچه راکړه د عمر حیات پې ولمه نو مې تا خدای بې خو بس تا خو سترګو نظر نه لګي هسې نه چې په هغه ډسې په ښځه ونه کوې نابینا چې وي که نه دا ړانده ولې دا راته وایم دا غوسه ناکې ډېر زیات دې سترګې نه نو هغه زور یې د غوسې ټول هغه دماغ له رسېدلی بچي جان داسې ده که او د سره د خدای روانه کوم چې روانه دي شو هغه پښتانه د اوښ فتنه ورته وایي ځکه خو مونږ لکه د ملا بادر د سره اودس کې ګرځو موسی علیه السلام ورته غوسه شو او په سختۍ ورته وایي او ځای کې تخته کې څه شي منډي چې اوبه را نشي حضرت خضر هغه څادر ونیو اخ یې غورځول لرې که اوبه ولې راځي واقعي هغه اوسوری شو اوبه نه راتلې بس موسی علیه السلام خو پوه شو تا ته ما نه وي چې دا په ما به سوال نه کوې دا یې څه وکړل یاره وي به دې د الله راته غږ مه کوه بیا به نه ما نه هېر شوي اوس که ته سوال وکړې چې په موسی علیه السلام خو یې شرط لګولی نو موسی علیه السلام بیا ولې دا خبره وکړه موسی علیه السلام پیغمبر دی او قانون دا دی چې پیغمبر کم کار وکړي هغه شریعت حکم شي د پیغمبر په مخ کې یو مسلمان انسان یو کار وکړي او پیغمبر پې چپ شي دا د شریعت قانون شو نو که موسی علیه السلام دلته چپ پاتې شوی وی هغه ته خو پته وه چې دلته یې پردی کشتۍ ماته کړه هغوی خیراتي وړو دی ولې کشتۍ ماتوي نو که موسی علیه السلام غږ نه وی کړی چپ پاتې شوی د موسی علیه السلام علم دو چې دا به قانون جوړ شوی چې پردی کشتۍ ماتوه جایز دی ولې پیغمبر په مخ کې چې څوک یو کار وکړي پیغمبر چپ شي نو قانون د شریعت قانون شو دا به د شریعت قانون ګرځېدلی و چې پردی کشتۍ ستا مخ کې څوک ماتوي ته به غږ نه کوې که پردی کشتۍ ماتوي دا جایز دي ځکه د موسی علیه السلام مخکې ماتېده و هغه غږ نه دی کړی پردی کشتۍ ته نقصان رسوي دا صحیح دي دا جایز دي په دې وجې د موسی علیه السلام د خپل شریعت مطابق او د خپل علم او د خپلې پوهې مطابق هغه له پکار و چې سوال یې کړی وی که سوال خو چونکې هغه ورته وویل چې دا ټیک ده ستا خبره سوال خو دې وخت کې زموږ ستا ځان له معامله ده دی وکړه سوال نه کړي ټیک شو مخکې لاړله نو واقع اوږده وخت یې ختم شو نو دا باقي به راته انشاءالله العزیز راتلونکي جمعه کې بیان کوم او دغه چې مقاصد دي او هم درته ووایم ملیانو کلي دا نثار رور وفات شوی دی او غوث ګل کاکا الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وبخي الله دې وارثانو له صبر ورکړي او د ملکانو د کندي دا شیخ احمد رور نذیر احمد وفات شوی الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وارثانو له صبر ورکړي او دا زمونږه د فضل حق دلته کې زمونږ په دې اچین کې زمونږ یو دوست دی هغه تره وفات شوی فضل حق صاحب په الکن بنګلې سره اوسېږي الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وارثانو له صبر ورکړي او دا زمونږ په دې قطمین خیل و کندي کې وارث خان قاري صاحب غریب بیمار دی
د لاندې سیزو جماعت کې امام هم دی زمونږ شاګرد دی عالم دی مدرس دی فالج والے دی لږ د زړه د اخلاص نه دعا ورته وکړې چې خدای پاک والا روغ صحت ورکړي الله والا شفا ورکړي او الله والا روغ صحت ورکړي او دا بلم څوک دی وارث ټیکدار بیمار دی الله دې ولا روغ صحت ورکړي بعضې ملګرو خطونه را لېږلي دي دعاګانې غوښتې دي الله دې دعاګانې قبول کړي کم یو عمل دی چې کوډ جادو پې عمل نه کوي بس دا دی چې دا څلور صورتونه چارقل دا وایا څلور صورتونه سار او ماښام آیت کرسي ورسره ملګرې په ځان ته مه وه کوډ جادو به در باندې عمل نه کوي بل زمونږ په دې دغه کې په کارخانو مارکیټ کې یو ملګری دی حمیدالله هغه م وختي ټلیفون کړو هغه ته څه پریشاني د دعا ورته وکړې او د هغه څه ملګري هم دي دعا هغوی ته هم څه پریشاني دي چې الله والا پریشانۍ په خوشحالو بدلې کړي زما یو ډېر قریبي دوست دی په دې دوبۍ کې پاتې کېږي حاجي عبدالرحمن الکوزي صاحب هغه ته لږه دعا وکړې ما اورېدلي دي خیر را پوره تحقیق خو نه دی شوی پرونه ته چا ټلیفون وکړې لږ بیمار شوی دی نو دعا ورته وکړې چې الله والا روغ صحت ورکړي الله والا شفا ورکړي الله تعالی د مرضونو او د آفتونو فتنو نه په امن کې وساتي او که بیماري ورته لګېدلې وي نو خدای پاک ولا روغ صحت ورکړي دا بیماري د الله طرف نه ده الله دې حاجي عبدالرحمن الکوزي صاحب له روغ صحت ورکړي الله دې ولا شفا ورکړي الله یې د غمونو فتنو آفتونو په امن کې وساتي او د هغه چې څومره رونه دي هغې له دې م الله د اتفاق او د اتحاد زندګي نصیبه کړي د بعضې رونو او د بعضې نارینه اولاد نشته الله دې ولا نارینه اولاد ور نصیب کړي او الله دې ولا شفا ورکړي برحمتك يا ارحم الراحمين